سورت ابراهيم سورت تا سورت ابراهيم زکوي چې دې سورت کې آغ آیت نمبر 35 کې راځي وایي قال ابراهيم رب اجعل هذا البلد امنا په دې اعتبار سورت موسوم کو په سورت ابراهيم ترتیب مستدی کې سوال لسم دي پس سورت الرعد نا او په ترتیب نزولی کې دا دو اویا دي پس سورت نوح نا نوح علیہ السلام نا پس ابراهيم علیہ السلام راغلو پس نوح علیہ السلام نا رب د سورت هر کله چې مخکې سورت کې تنبیحات بیان شلو نو په دې سورت کې تخزیز دي په بیان دا قران تخزیز دي په بیان د دعوت بالقران ترغیب دے او شجاعت تے او بہادری دا چدا قرآن خلق تو رسوا دیم ربط ہر کلا سورت رات کی وی چدا مسئلہ اس نظری نہ دا دا اس بدیہی شوا انہو من اجل البدیہیات سلم دے رہے انہو ضمیر توحید تراجے دے حضرت بھائی آئے بان توحید الغالب ہو نائے سلم مولانے دے پوشے ضمیر مرجع بانے انہو من اجل البدیہیات دا توحید مسئلہ جل بدریات تا پوشو گھنا نبارحال اے اس دا مسئلہ نظری ندا دا اس بدی ہی شوا بدی ہی وے ومنے ومنے او کنمنی وذکرم بی ایام اللہ نمبر 5 وذکرم بی ایام اللہ تو تذکیر بی ایام اللہ ورتو کا او گورا چچا دو خریب دین نا انکار کرو توحید نا دای انجام سنگو فاتبرو این عبرت حاصل کئے سورت رات کے اس بات توحید و دلائل عقلی وحی سرو اس پر دی سورت کے دلائل نقلی شروع کی گی اس پوری بیان دا مسئلے مکمل شا عقلی نقلی وحی سرا اس دی سورت نا پر زجر نا شروع کی گی اب دی سورت کے خی چکلت توحید مسئلہ بیان ہے نو تاثر بخل سنگ پیش رازی خلاصہ دی سورت دعوت سورت دا ترغیب واقعات دنیوی اور اخروی سرا ترغیب الی توحید واقعات دنیوی اور اخروی سرا اور سورت چه دے تقریباً پشپگو بابونو بانے دے باب اول ابتدا دو سورتنا تر آغا لغنی حمید دے پر باب اول دے اور پا دی باب اول کے ترغیب الی القرآن ترغیب الی القرآن بیا زجر لپار دو مشرکینو اور بیا اجمالی طور سرا دلیل نقلی د انبیاء علیہ السلام نا او بیا تعدد د نعمتونو په بنی اسرائیل باندې بس ترغیب ال قران دا یو مسله شو دویم مسله دلیل نقلی اجمالی د کل پیغمبرانو نا بیا دریم مسله تعدد د نعمتونو په بنی اسرائیل باندې لغنی حمید دی لپاره دویم باب علم یکم علم یاتکم نواخلی نو تر دویم علم تر پوری آغا دیم علم تر چرتا دے آغا 23 نمبر آیت پوری نوز گورا دا دیم علم تر علم یاتکم رنبے علم یاتکم نبو لذیر من قبلکم دیزن بیان دا جدال دا مشرکینو دے سرد انبیاء علیہ السلام بیانو لسم دیزن با دیم بابشی اپا دی که بیان دا جدال دا مشرکینو انبیاء علیہ السلام سرا تر نولسم آیت پوری نولسم آیت نا دریم باب دے او دیم احلم ترہ بذکر کی دیم احلم ترہ اور آئے کہ سرے اے جدال دا مشرکینو فی ما بینہم او برات دا مشرکینو دخپل آلہ باطلونا دا بشوروشی تر آغا آیت نمبر دلوشتم پوری تحییتم فی آسلام بیا باغین سلورم باب شوروشی بل علم ترہ علم ترا کیفا ضرب اللہ نا سلورم باب او دل تس اے بیان د توحید او د شرک په امثله او سرا ذکر د امثله او لپاره د توحید او لپاره د شرک دا سلسله به اغه 27 نمبر آیت پورې علم ترا الی الذین بدلوا نعمت اللہ دې د پورې سلورم باب دې د پنځم باب دې پای کې زجر لپاره د مشرکینو پا بدلولو دا نعمتونو دا باری تعالی دا سلسلہ بروانی تر آخر پوری تقریبا آغا ان الانسان لظلوم کفار 24 دا 34 نمبر پوری
فدی کے بسی زجر لپاس دا مشرکینو فتبدلولو دا نعمتونو دا باری تعالی وید قال ابراہیم ناش پگم باب تر آخر پوری دلیل نقلی دا انبیاء ابراہیم علیہ السلام نا اوسر وصل زجرونا اشپگ بابش لکھا سلور پا علم ترکی را لدو بغیر دا علم ترنا علف لام را کتاب انزلنا علیکا اللہ دایو کتاب دے چمنگ تا ترا لے گلے دے ولی را لے گل دے لتخرج الناس چوباسی خلق لرا من الظلمات چرو دا کفرنا او دا شرکنا الان نور رناتا تفسیر قرطبی او تفسیر ماوردی لکی من الظلمات اے کفر الان نوری ایمان تا من الظلمات اے جہل الان نوری علم تا من الظلمات اے من البدت الان نوری اے سنت تا من الظلمات دا بد اخلاقینا الان نوری خستا اخلاق تا از ظلمات کفر از ظلمات جہل از ظلمات بدت ان نور ایمان ان نور علم ان نور سنت بین ربهم فتوفیق در اخبل الی صراط العزیز الحمید فطرف دلاری دا غزات العزیز چه غالب دے پنتقام الحمید محمود بالانعام العزیز غالب دے پغستلو دے انتقام الحمید محمود دے پا مؤمنانو بانی پا انعام اللہ دلیل عقلی اللہ حمید اللہ فی بیان پیا بدل کا اللہ اللذی اغزات لہو ما فی سماوات ما فی الارض چی دائی پا قبضہ کی دیار اغزو چی بردیو کتا وویلو للکافرین و تبایی دیل پا دا کافرانو من عذاب شدید پا عذاب سخت سرا کافران سوک دی اللذین دا خلق دی یستحبون الحیات الدنیا چو غرقی دی جوند دنیا اللہ آخرتی پا بدل دا آخرت ویستدونان سبیل اللہ او منکی خلق لرا اللہ دا توحیدنا ویبغون آئی وجا او لٹی پا دن کی کو گوالے اولائی کفی دلال بعید دی پا گمرائی کی دی دا سی گمرائی چو دیر لرداد حقنا فی دلال بعید دا سی گمرائی کی چو بالکل سپلک دا بعید ان الحق اکلک دا وما ارسلنا من رسول متعلق با ابتداء سورت ابتداء دو سورت کے سوا دا کتاب دے ما تا ترا لے گلے دے بیانو کا او خلد ترینا رنا ترا او بلا اس تفصیل وما ارسلنا من رسول انو لے گلے مو یو پیغمبر الا بلسان قومی ہی مگر پو لغت تا قوم داغا علام قرطبیو لسان بمان لغت تے الا بلسان قومی ہی اگر پا لغت تا قوم اخبلو ہر پیغمبر دا قوم پا لغت راغلو اولی راغلو لیو بین لهم چی بیان کی ورطا مسئلہ فیضل اللہ من یشا اللہ گمراہ ساتی چالا چرا دو کی اور توفیق دے داتو کی اگر چالا را چلا خوغ کی پینا بتیاغی اول عزیز الحکیم غالب دے حکمت نمالک ولقد ارسلنا ما ارسلنا من رسولن کے دلیل نقلی اجمالی دا طول انبیاء ذکر شا ولقد ارسلنا تخصیص بعد التامیم تخصیص بعد التامیم ذکر دا موسیٰ علیہ السلام ذکر بنی اسرائیل اللہ لوی لوی نعمتو نہ کرو و دے ظالمانو دیغینا انکار کرو اور ناشکری کرو ولقد ارسلنا موسیٰ امنگ لے گلو موسیٰ علیہ السلام پا خپل آیتنو صدی پارا ان اخرج قومکا سبحان اللہ او باسا قوم اقبل من الظلماتی دا ترو دا شرکنا الان نوری نور دا ایمان تا مسئلہ ورطا بیانکا وذکرهم او یاد کدی خلقو تا یادوالو کدی خلقو تا بی ایام اللہ پا عبرتناک واقعات دا اللہ پا عبرتناک واقعات دا اللہ چلا راویستی پا مشرکینو باندی ذکرهم بی ایام اللہ تذکیر بی ایام اللہ اگا عذابون دا اللہ چلا راویستو پا مخلوق مشرکینو باندی اگا عذابون دوی تیاد کا او گولا کچر دوی ایمان راوڑی او دا تذکیر بی ایام اللہ تخا وذکرون بی ایام اللہ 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 وی ودل آزا علا جواز الواز المرقق للقلوب المقوی للیقین الحالی من کل بدعت والمنزہ عن کل زلالت و شبہت خلقتا مسئلہ بیانکا پلیجی نرمی سرا خدا سی
چې گمراهی نه بچوي بدعت نه بچي خالص توحید او خالص سنت او بیان کا وذکرهم بایام الله ایام پی جن عذابونو ته ښه معنا یاد کا دوی لرا یاد کا دوی تا ایام الله اغ عبرتناک واقعات الله چراوستو په مشرکین باندې ان فی ذلک بشک بدی لا آیات عبرتون دی لپاره هغه چا چې صبر کوي په مصیبت شکور او شکریا ادا کړي د الله په نعمتونو وایذ قال موسی لقومی کله چې موسی علیه السلام خپل قوم ته یاد کړي نعمتونه د الله چې په تاسو کړی دي اوس ګوره تعدد د نعمتونو دی نو هر یو ټکی سره به راځي اذن جاکم من آل فرعون کله چې خلاص کړی تاسو د فرعونانو نه یسومونکم سوء العذاب چې رسو به درته بدترین عذاب ویذبحون ابناکم اولال البیضا من ستاسو ویستحیون نساکم او ژوندی به پریښودي جینکی ستاسو اوس ګوره ویذبحون ویستحیون ا مخکې څو سوء العذاب یذبحون بقره کې واو نو کنه ما درته ویلو هلته کې صرف عذابونو ذکر دی او دلته کې تعدد د نعمتونو دی او ګوره یو نعمت فرعون د عذاب نه بچ کړی او ګوره بل نعمت زامن دلالالول د هغې نه بچ کړی ټیک شو که نه یا داسې وایا چې دلته مقصود تعدد د عذابونو د فرعون دی په بني اسرائیلو باندې مخصوص دی تعدد د عذابونو د فرعون په بني اسرائیلو یسومونکم سوء العذاب ویذبحون ابناکم علالول به زامن یو عذاب ویستحیون نساکم ویستحیون اجوندای به پری خودلی لون استاسو یا به بی حیا کولی زنان استاسو وفی ذالکوم اپدی مذکور کی امتحانو درب ساسو نا پتا سبان عظیم دیر لوی ویستازنا ربک تعزنا یا خو پا ماند قال سر دی یا دا تعزنا پا ماند اعلان عام دی لکا چی آزانو من اللہ اعلان عام ویستازنا ربک او کلا چی خبر ورکرو رب ستاسو ویستازنا ربکم کلا چی خبر ورکرو رب ستاسو کلا چی ویلو رب ستاسو سویلو لین شکرتم لازیدنکم که تاسو شکر د نعمتونو ادا کړه زیاد بکم دربان نعمتونو ولین کفرتم او که تاسو کړل نا شکری ان عذاب لشدید عذاب زما دی بیا ډیر سخت وقال موسی او ویلو موسی علی السلام ان تکفروا انتم که تاسو انکار وکئ الله د توحید نه ومن فی الارض جمیعا او هغه څوک چې دی په دې ځمکه کې ټول دا ټول منکر شي فإن الله لغنی حمید الله په خدای کې څه نقصان د خدای په خدای کې نقصان ناراضی که تاسو یې کار وکړه خیر ستاسو جوړ لیتارې او که تاسو نافرمانی وکړه شر دې مستاپ سر دې ومن فی الارض جمیعا فإن الله لغنی حمید الله دې بے پروا چاته ضرورت نشته حمید د ضرورت من ضرورت پورا کوونکې دې مستایل شوه دې قرآن الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الم یاتکم نبؤ الذین من قبلکم قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم لا يعلمهم إلا الله سورة إبراهيم بشبك بابنو باندهو باب أول أت آياتنا ديك ترغيب إلى كتاب الله تعالى الله کتاب از دکه اور د کتاب واسطه سرا خپل ځان د ظلمات او د شرک نه د جهل د شک نه وباسه رڼا د توحید ایمان سنت علم ته رسوي بیا دلیل نقلی اجمالی اجماعی انبیاء علیہ السلام نا بیا تخصیص بعد تعمیم واقعہ موسی علیہ السلام
او په بني اسرائيل باندې تعدد د عذابونو او دارنګه تذکير د نعم الله. اوس دې نه دویم باب شروع کیږي. په دې باب کې جدال د مشرکینو سره د انبياء عليهم السلام نه بیانېږي. جدال د مشرکینو مال انبياء او داړم به علم تر دې ځکه په دې صورت کې سلور زره علم تر راځي. علم یاتکم آیا ندر آغل تاسو تا نبو اللذین من قبلکم قبر داغا چاہا چه تاسو نمخ کی تیر شوی دی اغش سوک دی قوم نوح و عاد و سمود آن دنو حل اسلام قوم عادیان دی و سمودیان واللذین من بعدهم اور آخلق چه پست دی قوم نر آغل دی لا يعلمهم الا الله نفي دلم غيب انبياء عليهم السلام لا يعلمهم الا الله ده قومنو اصل عدد او اصل معلومات بغير الله نه بل چا څخه نشته. جاءتهم رسلهم راغلو دوی ته رسولان دوی بالبينات واضح دلائل سرا بالبينات معجزات سرا فردوا ايديهم في افواههم دا فردوا ايديهم چره د دې ډېر ترجمه دي اور تفسیر بدر توخم ماوردی دارنګي خطیب شربینی سراج المنیر دې دې شي کړی دي او بیا چې چرته کی تفسیر ګوره هغه په وګوره یوسوز دا تکوما فردو ایدیهم نو پس واپس کرل دی خلقو لا سنا فی افواهم پا افواهو کی گرس باز کما دی ردو فائل خوبہر صورت مشرکین دی کو افواهم ضمیر چا تراجی دی نیو مان دادا فردو ایدیهم را اگر زول دی کفارو اخپل لا سنا فی افواهیهم پخپل اخلو استهزاءن و استحقارن مال انبیاء علیہ السلام. لکه خطیب شربینی لکی توک و مسخرہ کله چې سړی ډیر خاندي کنه ډیر خاندي نو چې بے انتها خاندي نو بیا دې خولې له لاس وځي کنه ډیر استر ډیر خندا چونکی خولې له لاس وځي. نو انبیاء علیهم السلام چې کله مسله بیانولا نو دوی به په تور استهزاء خندل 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 تر دې چې ځان به په خندا اوچو نو قلوبانه به لاسونه کې خولې دا یو توجیه ده. دویما فردو ایدیهم را اوګرځول دې مشرکینو لاسونا خپل فی افواهم پخپل خلو کې تغیزا علی الانبیاء رد لاسونو خلو ته تغیزا علی الانبیاء بطور غصه په پیغمبرانو. لکه یو سړی چې ډیر غوسه شي کنه او وسې نه رسې نو څه کوي چک لګي یاره چې څه درسه وکړه نو دوی لا واپس کړل اخپل لاسونه په خپل خلو کې تغیزا علی الانبیاء د وجه د اظهار د غیظ او غصې نه په انبیاء علیهم السلام باندې څه حکم درسه ټیک شو. درېمه توجیه واپس کرل دے کفارو اخپل لا سنا پخپل اخلو باندی اسکاتن سمانا پیغمبرانو بچه کلا مسئلہ بیانولا دیو پخپل اخلو لا سنا کیو ہے بس گئی گا نا لکہ یو سرے چھ بل چھپکی گا نا اسکاتن دیتا ہوئی
چتی او سره خبره کوي قل الله سن خلول اورل اسکاتن پیغمبران به چکول کې بس وګره بس دریم توجی زادا سلورما افواهم کې انبیاء ته زمير راځي خدا فی چره په معنی به هلاک فردو ایدیهم پس واپس کل دوی اخب اللہ سنا علا افواہم پخلو دا پیغمبران پیغمبران و پخلی بے لاز کے خود چھو بس کدا مسئلہ مکاو بس کدا خبر مکاو افواہم کی ضمیر انبیاء تشا او فی چھ قاریان حضرات و تفاوی دا بمانے علا شا وقالو دی بوی انا کفرنا بما ارسلتم بی بشکا مگه انکار کرے دے پا مسئلے دا توحید چتاز پر آلے گلے شویئے وَإِنَّا لَفِي شَكِّن وَبِشَكَا مَنْ پَشَكِّيُو دا مسئلے دا توحیدنا تدعوننا چتاز ملرہ بلے الے دے مسئلے تا مری پوخ شک سخ شک تے زمانگا ستاز پا دے مسئلے مگن پوئیو قالت رسولهم ویوات پیغمبرانو افی اللہ دا فی اللہ دا حمزہ دا استفہام انکاری دا تیشوا او پا فابان داخل دا پا دی لحاظ سرا چی شک دا مشرکینو چیو دا جگر انبیاء سرا پا شک کے نوا بلکہ مشکوک فیہی کے وا اند پزار تباری تعالیٰ کے وا ذکر افی اللہ شکن اے ظالمانو اے دا خدای پا توحید کس تاسو شک دے اے دا خدای پا ذات کس تاسو شک دے اے دا خدای پا مسئلہ کس تاسو شک دے دا سی ذات پیدا کم کے رسمان نظمکو دے یدو کم تاسو رابلی دن تا لیغفر لکم من زنوبکم چوبا خیست تاسو گناونا ویو اخیرکم او مولد در کی تاسو لرا علاج المسماتر وقت مقرر قالو دی پیغمبرانو استغفر الله قالو دی خلقو ان انتم نیتاسو الا بشر مثلنا مگر زمگون دی بنی آدمان ستاسو خو زمگ پشان انسانان دی غر لسکل کوئی ستاسو مما سبر تریدا چه خام خون بتاسو بسیزو علماء کرام قرآن کریم کے دا آیت آیتون اپو دو قسم رازی چرت رازی لیغفر لکم من ذنوبکم لکه دلتا چرت رازی لیغفر لکم ذنوبکم بحذف من بعضی علماء پر دیبان باس کی چکم دے کی من نشت دے علت من پکار دے چکم دے کی من دے دا مانت تام دا زگر چی ایمان راوڑے استاسو بعضی گناونا بو بخلشی چکم حقوق اللہ سر متعلق دی اور چی حقوق العباد دی اگر نہ بخل کی خدا خبر صحیح پا دین دا چی الاسلام یاد یو ما کان قبل او دے یو سرے کافرو ہر سے چکرو نکرو خو چکر دے مسلمان شا یاد یو ما کان قبل او اسما شا اصل محمد ابن ابی بکر راضی وی چی دا من اور حذف من دیکھ قرآن پاک یو اشارہ کی کمزے کی چی خطاب مومن خالص سر دے علت من حذف دے من نشت دے کمزے کی چی خطاب مشرکین و کفار سر دے علت من دے صرف ذکر دا من اور حذف من صرف خطاب کی فرد خطاب مال مؤمنین من نوی خطاب مال کفاری من بموجود وی لکو گرہ لیغفر لکم من ذنوبکم خطاب چاہ سر دی کفار سر دی دارنگیو گنا سورة نوح سلورم آتو گنا انیبد اللہ واتقوه واتیون یغفر لکم من ذنوبکم خطاب چی کفار سری علت من رازی سورة احقاف گنا اکتیس آیت گنا
اجيا قومنا اجيبوا داعي الله وامنوا بي يغفر لكم من ذنوبكم من راغي كنا نجكم ذيك خطاب مال كفار دي يغفر لكم من ذنوبكم كم ذيكي چه خطاب مال مؤمنين وي انتو مني لكن سورة الصف قرأ آيات نمبر 12 قرآن ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم يا أيها الذين آمنوا مخذين نجي آمنوا ذكر شا يغفر لكم ذنوبكم من نشتر تيشوا سورة أحزاب قرآن يو أبيا إكتر قرى يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أحزاب يو أبيا سورة الصف دولسم تيشوا اس اندازة معلومة شوا دلتم خطاب غير مسلم سردين نمين راغي صرف تفرقا بين المخاطبين خير كفار سر خطابي من برازي شنو مؤمن سر خطابي حسب من تريدونا إرادة كفار قول دي تريدونا إرادة كويتاسو أن تصدونا شمانا كي مولارا وارو مولارا أما كان يعبدو أباونا عبادة تاغچانا شكو بزم مشرانو فأتونا بسلطان مبين الله پس تاسو پخبلي مسألة پیش کہ منتا سلطان مبین حجت اخکارا تا شخص دلیل پیش کہ مزری سے قاضی صاحب مزری لکی وائے بر قومیں کہ بترا سجدہ بے حجت کنت بار رسول گوید فأتونا بسلطان مبین افسوس دے پدی مشرک باندی بت سجدہ بے دلیل کئی او چکر پیغمبر ورت دلیل بے دعوت ورکی دا توحید فاتونا بسلطان مبین علاقہ چی دا بت عبادت کی حال تلکم سلطان دے قالت لهم رسولهم اوی ورطا پا جواب کے پیغمبرانو این نحنو اللہ بشرم مثلکم بشک نیو منگا مگر بنا دما ساتو پشان او نور منگ پا بشریت مخ کی واس کر دے سورة اسراء اغم آیت ارادو لیو سورة كاف مرادو لو حاميم سيد مرادو لو ولكن الله يمنو لكن الله احسان كي على من يشاء بغچا چه ارادو كي خوخشي من بعد دخب المخلوقنا او تفسير قرطبي لكي يمنو على من يشاء الله احسان كي بتلاوت القرآن وفهم ما فيه اي بتلاوت القرآن وفهم ما فيه په تلاوت د قران او په علوم د قران سره چې چاله الله د قران کریم د تلاوت توفیق ورک دا پوښا چې د رب احسان پې دې زګه خو تاسو لا پرز کې درې ټیمه راغواړي ولګه پرز کې درې ټیمه تاسو راغواړي الله له خیشه د خدای دربان زبردست احسان دې یمن والا مېشا اے به تلاوت القران او فهم ما فيه اور مزید تفصیل کے لیے دیکھو تفسیر قرطبی میں نے بعدی وما کان لنا نفی دا تصرف دا انبیاء علیہ السلام یا مخلوقاتنا اور نشتے پتا قسمنگا انا تکم بے سلطان چھ پیش کم انتا اس دلیل سم موجزہ دلتا سلطان بمانے موجزہ دا اللہ بزن اللہ سواد اللہ دا حکمنا اور پلا اعتماد کے مؤمنان وما لنا سد منگلا مدارک لکی و ایو حضر لنا منگلا سوزر دے اللہ نہ توکل علی اللہ چمنگ پ اللہ اعتماد نکو ایو حضر لنا اللہ نہ توکل علی اللہ سوزر دے منگلا چمنگ پ اللہ بھروسہ نکو سوزر دے منگلا چما ستن درش نکو
سو در دی خوب را دی خوب خونده را دی او دی وقت داخل خوب تا پریگی دی او سبار جماعت که خلا شور که خوب خواستی و ختم دی قرآن نیل بکار وما لنا ایو عذر لنا سو عذر دی منگ لرا چه منگ اعتمادو نکو برو سپا اللہ بانده وقد دانا سبلنا اغی ذات منگ تا ادات را کرده دخبل دین اللہ سبلنا دخبل اللہ رو ولنصبرن جمله قسمیه ده با جواب ده مشرکین والله لنصبرن قسم می دی په خدای چې خامخه به صبر کو علاما اذیتمونا هغه تکلیفونو چې تاسو موږ لرا کوی په بیان د قران په بیان د دین والله فلتوکل متوکلون او په الله اعتماد کی هغه څوک چې اعتماد کوونکی دی صوفیاو کې یو عالم دی اغینم مولانا ابو تراب دے تفسیر نصفی دے اغین قول نکڑ دے متوکل بسنگا پی جانے چی دا سڑے متوکل دے پلائے اعتماد دے وی دا اغی یو سو نخی دے یو ترخ البدن فی العبودیہ ترخ طواسر ترخ البدن فی العبودیہ چخپل بدن دے اللہ پہ عبادت کیوں لگئی وتعلق القلب بالربوبيه اخفزر الله سرا متعلق کی والشكر عند العطاء اچ خدای در نعمت در کئ پای شکریا ادا کا والصبر عند البلاء اچ مصیبت در باندې راشی بیا صبر کا صبر عند البلاء شکر عند العطاء دا متوکل نہ خدا تعلق القلب بالربوبيه وطرح البدن في العبوديه سبحان بدن عبادت کا ذرا اللہ سره متعلق کا نعمت راغو شکر او چې تکلیفی وای صبر بس وقال الذين كفروا او ویلو کافرانو لرسولین فقط پر رسولانو کې رسولانو ته وی لنخرجنکم من ارضنا خامقبا وباس من تاسلرا دخل ازمکنا همیشه کافر په دې نازيږي چې دا زماز وکړه خپل ازمکه خپل اختیار پیدا کو زمنګ ازمکه دا او په دې زمنګ ازمکه به زمنګ اختیار چلےږي او که تاسو زمنګ خلاف کوئ موږ به تاسو له او باسو د خپل کلو نه ها او لا تودن فی ملتنا سمانا یا به تاسو راګرځې زمنګ دین تا او لا تودن سورت اعراف کې می ترجمه کړی دا یا خو به داخل شې زمنګ دین ته نو په دې اعتراض نشته او لا تودن به معنی ساره شي سمانه داخل شې راشه زمنګ دین ته او که عود واپس کې دلی چې یا به واپس کېږي زمنګ دین ته خدا بر بنای زامی مشرکین چې قبل اداء رسالت د مشرکینو دا خیالو چې دوی منګ سره موافق دي په مسلک کې چې کله پیغمبرانو توحید بیان کړ دوی او خو دوی خو موږ نه خلاف دي نو اولته ودم نه په ملتنا یا به بیا زړه په زړی او کینی نه بس موږ د کلو نه وځه الله یاد دې تا سورته اعراف کې تعویل او بن اسرائیل کې بمراشي چې مشرکین او انبیا صدقه سکول سورته بن اسرائیل وګورئ ایک سو تین اگر فارادا فصغیر آتا اکرا آئین استفیزا من الارضی چو باسی دویل ردزمکینا دارنگی صورت دغا صورت شپک اویا اگورا وین کادو اور قریبا وا لاستفزونک من الارض چې چلونه جوړ کړې وستا خلاف د زمکه نه په وختلو لیخرجوک منها چې تا وباسي د کلینا هر پیغمبر خلاف کفار او سازش وو چې د کلینا یې وشړو فاوها الیهم پس ویکرام الله پاک دې پیغمبرانو ته لنولکن الظالمین خامخه به متباکو ظالمان خفکیگه ما دستا دشمن بزه تباکم ولنسکننکم الارضا
او آباد بکم تاسو لرا د دوی پس مکا من بعد پس تالاکت دوی نا کافر با تباکم او تاب علت آباد کم بیا تک شو کنا کافر با تباکم تاب علت آباد کم او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے آسوئی من آزا جارہو ورس اللہ دارہو اللہ من آزا جارہو ورسہ اللہ دارہو ہر اغسرے چی دشمن تنگئی تیشو کنا دے ظالم نبا اللہ داد دار واخلی اور مظلوم تبے ورکی کفار و پیغمبر تنگو کفار نمکہ واغستے شوا پیغمبر تور کرشو علیہ السلام فرعونیانو بن اسرائیل تنگول دا فرعونیانو محلات واغستے شلل اور بن اسرائیل تور کرشل فحلوم مجرنا او تجیبی ہوشو پدی خواد ذالکا دعوی دا چدا دال پار دا غچا دا خواف مقامی چاگریگی مقامی دا ادری دونا پا دربار زما چی قیامت تے وخاف وعید او یریگی زما دا سزا گانونا وستفتحو دا دی دو ترجمی دی بعض خلط دی ترجمی بانی پونشی نو گڑا وڑا خبرو کی وستفتحو عطف دی پا آغا او حاں باندی اللہ ویو کردویتا چلنو لکن الظالمین وستفتحو فاعل چلے انبیاء علیہ السلام دی او استفتاح طلب نصرت دی نمانا وستفتحو اے استنصرو او وقت پیغمبرانو امداد مقابل دشمن وستفتحو او وقت پیغمبرانو امداد اللہ نا مقابل دخل دشمن دعائی قبول شوا وخابا تباش کلک جبار ننید هر سرکشا هر جبار سرکش عنید زدل دعا قبول شوا دویم ترجمه دادا چه دا وستفتهو فاعل چه ده کفار دی او دا پا معنی دا غلبی دی او فیصله دا چه عذاب دی وستفتهو سمانا او وقت فیصله دا عذاب دی کافرو او وقت فیصله دا عذاب دی کافرو پا گمان اخپل سرا چه من پا حقیو کافر خودان تا حق وی کنا او وقت فیصله دا عذاب دی کافرو پا گمان اخپل سرا چه پا حقیو نو وخابا نامیدشو کل جبار ننید هر سر کشی هر زدل لکه سورت انفالو برا انیس آیتو برا ان تستفتیو کی غواره فیصله جاکم الفتو فیصله رانا داسیو بلا پانو ورپسیو برا دو دیشم دا انفال وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا وَالْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَامْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ وَاسْتَفْتَهُ أُغْوَقْتَ فِيصَلَ دَعْزَابِ چا کفارو وَخَابَ نَوْمِدَ شَ هَرْ جَبَّارَ نِيد ٹھیک شو بھئی دوار ترجمه نوٹ کا مِن وَرَائِ جَانَّم او مَخِدِ دِنَا دوزخ دے وَرَائِهِ مَخِدِ دِنَا جَانَّمُ دوزخ دے ويسقى وهو اعتفدي ما توفن عليه مقدر دي من وراء جهنم يلقى فيها ما يلقى ياش يلقى فيها ما يلقى وبغرزو لشي پا دوزخ كي عرغسو چو غرزو لشل اچو غرزو لشل ويسقى اسكو لكي بدويتا بدوي باندي مما انصديد دا ابونا صديد اتفي بيان دي ما دي پارا صدی چغا اپتا سیو دی ممائن دا اپونا صدی دن چیزیو دی یا تجرہو گٹ گٹ بیس کی علماء لکی تجرہو اغزیتا وی چی سڑے سکے نیشی تاکہ اس شیطری کی گنا ایو گٹو کے بیالے لکی یا تجرہو گٹ گٹ بیس کی ولا یکادو آسان بنی یسیغو چی تیری کی داو با یا ولا یکادو قدرت بنلری یسیغو چتیری کی داو با
وياتي الموت اراضي بدوي تمرغ من كل مكان دار جهات وما هو بميت ان بيدوي مركي دون كي ليس مطلب راضي بدوي مرغ ادي مركي جنا عجيبا سٹکوری بھئی مرگ با پیرازی عمری بانا لندائی دیسا نمانے جا دکا دماغ کی موت نمراد اسباب موت تخا ویاتی الموت اور رازی بدویتا اسباب دا مرگ تفسیر زاد المسیر ابن جوزی لکی اور رازی بدویتا اسباب دا مرگ چغس دی شدائد دی انواع دا عذاب دی حتی تیشو کنا اسباب دا مرگ برازی لکا ابن جوزی نے کی اے ہم الموت من شارتن فی جسدی اگر غم دا مرگ دا جسم پہ یو یو ویخت کی اللہ پہ یو یو ویخت دا جسم دا مرگ حملی و پی کی خوما ہوا بی میت انبی دا کافر میتن مرکی دن کے دا سی مرکی دن کے چھ ختم شی پی جوند جوند بین ختمی ومن ورائی او پست دی عذاب عذاب غلیظ عذاب دی درون اغا عذاب چا خلود فی النار دے چی جہنم کی خوب داخل شی دینا پس بچکم عذاب وی اب خلود فی النار بس اللذین کفروا بربهم اس دی آیت کے دا مشرکین و دا اعمال و مثال ذکر کی او دا اعمالهم چه دیکن دا جمله مستانفه مستقله دا مثل الذين كفروا اي مثل اعمال الذين كفروا مثال دا عملونو دا کافرو مثال دا عملونو دا غچا کفرو بربهم چنکار کرده دا اللہ دا توحیدنا بس اعمالهم جمله مستانفه دا ٹھیک شو بنابر تقدیر بنابر تقدیر سوال سائل النصفی مثال دا اعمال دا کافرو مثال دا اعمال دا غچا چو کفر کر دے دا اللہ پا توحید بس اس سائل سوالو کا کیفا مسلو اعمالهم کیفا مسلو اعمالهم دے دے کفارو دا اعمال مثال سنگا دے جواب اعمالهم عمل ندودوی کرماد پشاند ایری دی اشتدت بی ری ہو چه سخت و چلی گی پاگی بان سلائے فی یوم آسفن اغرز تیزی سلائے والا کی آسف اغرز چه در تیزی سلائے وی نو لا یقدرونا وصف نرز دا کافر مما کسبو علاشین پا سواب دا آمالو چه دوی کرو علاشین پا حس سواب ذالک و الظلال البعید دغا گمرائی دا کلکا البعید کلکا دا سی گمرائی چه حد نہ لے دا وے مانا مشرکین اعمال کئی او دا اعمال دا سی مثال دے لکا چی ایری بانے توفان راشی او تسنس او گر صورت فرقان دروشتہ ماتو گرہ وقدمنا الى ما عملوا من عمل او قصبوكم منغا فترو دا اعمالو چه دوی کرو دا عملونو نا وبگزو من دی لرا حبا ام منصورا دورا خاورا ایرا منصورا خورا ورا کرشوی اعمال بے نیستو نابود شی دارنگی صورت ابرای دا نورو گورا والذین یو کم سر اختم والذین کفرو آکسان چه کافر دی اعمالم کسراب دغی اعمال پشاند شگو گل دی علم ترا درین باب او دا دید باب کی دا لگ لگ مختصر مختصر بابو ندی پا دی باب کی ذکر دا بیزاره دا مشرکینو دی دا خپلو آلیحه باطلو نا او کلب استازان وی اے ذکر د جدال د مشرکین فی ما بینهم الی خپل معبودان سره جګړه خدای قیامت پر دی او کلب حضرت وی
ذكر براءت المشركين من آلهتهم التبري من المشركين آیتا غور نده کری چه اللہ پاک پیدا که اسمان نظمکی لپار ازار ده حق این یشا که غواری یوزیب کن ختم بکی تاسو لرا ویاتی بخلق جدید او راب اللہ نوی مخلوق او نی دا خبرا پا اللہ بنگرانا و برزو اللہ جمعا او میدان تا بشی دا خلق و برزو او میدان تا بشی دا خلق و برزو او میدان تا بشی دا خلق للہ خاص اللہ تا جمعی آپ جمع قیامت پرد فقالا جگر بشوروشی فقالا زوافاو او بوی انگ پر مریدان للذین استکبرو آگا چاہتا استکبرو چی چازان غٹ گن لے ہو یاو استکبرو چی چاہتا کبر کرو دا حق نا ابن کسیر وی استکبرو عن عبادت اللہ وحدہو چې چا انکار کړو د الله د توحید نه استکبرو ان موافقت الرسل هغه خلک چې چا انکار کړو د انبیاء کرامو د موافقت نه چا انکار کړو الله د توحید نه اے توحید و سنت نه از تفسیر ابن کثیر مدا کې شران و مشران و توی انا کنا لکم تبا و منگا استاسو تابداران و آیت آسو دمگنا لرکن کی در اللہ دازا بسی شے فال انتم اے یہ لرکن کی مانا کری کہ تا زمون مشران وے نسا صاحب خوص منگ نواخ لے کنا امنگ ستاسو تابداریاں نکرے قالو دا مستقبرین بوئی لو حدان اللہ لا دیناکم کہ اللہ منگ تے دات را کرے وے منگ بتاسو بیان کرو دانچ لا دینا منگ بتا لم در کرو کہ اللہ منگ تے دات را کرے وے نمون بتاست خود نو قومنگا پخپل داسی اون تاست من بسوی سواونا لینا برابر دا پنگ باندی اجازینا آیا منگا عجیزی کو ام صبرنا یا صبر کو مالنا من محیصو نشتے مل رخلاسون دا عذاب